اسلام علیکم ملګرو پابرونی فاندینګ کیس کې عمران خان سرخروش او اسلام آباد های کورٹ نن دا اوه چې بابرونی پاندینګ کیس کې د عمران خان خلاف چکم الزامات دي نه هغه کې هڅبوت مېلاونه شو نیوزل بیا عمران خان په دې کې سرخروش په 2018 کې د عمران خان خلاف 100 پروپاګاندا شوی او اوس یوزل بیا یو پروپاګنډي تیاری شروع دي نه هغه پروپاګاندا صدا اوبم په دې ویډیو کې تاسو ته ویم یو ورښتا حکومت دا وایي چې سپریم کورٹ کومه فیصله کړي دا هغه ب موږ نه منو کوه هرڅ کې کو موږ نه اهله کیګو او کر سکےږي دا سپریم کورٹ دا فیصله بمږ نه منو نو سپ데 باندې پاکستان تحریک انصاف پلس حکومتي املی جوړ کړي دا اب هم په دې ویډیو کې تاسو ته او کوچری د ټیم کې په خیبر پختونخوا او په پنجاب کې انتخابات وشي ندي حواله سره یو نو سروي راغلي دا نسومره خلک به پاکستان تحریک انصاف لوت ورکي او سومره پیصه د خلک به پیडीएम او پیپل پټل لوت ورکي نکم نو وی سروي شه ودا دا هیڅ کوم رزلټ دی اب هم په دې ویډیو کې تاسو ته اکدم او عمران خان نن یو ډیر غټ اعلانوم کړي دا اعلان ሰدي او دا پاکستان انو قوم له ساو پیغام ورکړی دی 900 نور اهم ډیولاپمنت سي په ینه ویډیو کې به د 12 کی خبرې کو خدای غي نمخه ته سټول دی یو ریکوست دی چې دا ویډیو مخکي ملګرو سره ضرور شیر کئ او تاسو خپل قیمتي رائے او ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کئ اول خبره کو چې د عمران خان خلاف کم فارن فاندینګ کیس او په د باندې لا الزاماتو چېرې پاکستان تحریک انصاف ته د نور ملکونو نه فاندینګ کیږي او دا به دته وی چې دا فارن ایجنټ دی د نور ملکونو ایجنټ دی نن اسلام آباد های کورټ دا سټېټمنټ ورک اف ای ا د عمران خان خلاف درخواست ورکړو چې دې کم ضمانت عمران خان اغشته دي نه اغه ضمانت منسوخ کړي شي او اسلام آباد های کورټ نن د اف ای ا چې کم درخواستو اغه مسترد کو او اسلام آباد های کورټ داو چې د عمران خان خلاف کم الزاماتی نه هغه کوم ته ثبوت معلوم نشو او سٹیټ بینک هم د څه خبره نه راکړی چې موږ کوم بیرونی فاندینګ ش웨ده د پاکستان تحریک انصاف پمات کې نه هغه غیر قانوني دي نو له هغه عمران خان باندې کوم الزاماتي نه هغه صرف الزاماتي پاغه کې هیڅ حقیقت نشته نو عمران خان په دې کیس کې هم سرخروش بل لخت په 2018 کې د پاکستان تحریک انصاف خلاف دا پروپاګاندا شې وا چې اسټابليشمنت دا غواړي چې پاکستان تحریک انصاف ته پمل کې کم انتخاباته کېږي پاره کې کامیابۍ حاصله کي او پمل کې رخل حکومت جوړ کي د دې مقصد صرف دو چکم انتخاباتي نه هغه موتنازیه کولو او پاره باندې هغه شکوک او شوبحات پیدا کولو نو یو اندازې سرتاسو وګوره نه چې کم خلک دا پروپاګاندا کوله او په دې کې کامیاب شېمو او ست یوزل بیا د عمران خان خلاف دا پروپاګاندا کیږي چې اوس بیا اسټابلیشمنت یا کمچه عدلیه دا اغي دا غواړي چې عمران خان د په اقتدار کې راشي او مقصد یې صرف دا دي چې کمدارارتون کې انتخابات دي نه دا, دا متنازیه کی او پدې باندې یوزل بیا شکوک او شوبحات جوړکي څنګه چې په 2018 کې اوی دا پراپاګاندا کوي وا بللښت حکومت داوي چې سپریم کورت کومه فیصله کوي دا هغه فیصله مونږ نه منو او روان سناولا نن یو ځل بیا دا بيان ورکوړي کو چرې الیکشنو شو نه دې سره د مملکې تباهي وي او د دې تباهې پلار کې صرف یو رکاوټه او هغه مونږ بللښت مریم نواز داوي کو چرې د سپریم کورت کا فیصله لا اغمون نه منو او کوپچر من نه اهله کیګم نمونګ دی نه اهله شو خدا فیصله با مونګ نه منو او نن یې یوزل بیا دا ویلی دی ورک وکلا کنونشن ته خطاب کړی دی او پاره کې دا ویلی دی چې تاسو سکول شه نه اوكي خدا الیکشن با نه کیږي بل لړښت نواشریف هم د لندن نه پرون پریس کانفرنس کوه هغه دا ویلی چې کمدار د ججیز دی دا غي خلاف پ مونګ ریفرنس راولو او چې کم وزیر قانون دی عرفان قادر هغه دا ویلی دی چې په 14 مئی باندې با الیکشن نکېږي او کوڅوک داسي وی نداء الیکشن دی او کې یعنی یو قسم له چیلنج ورکل د کوڅوک وین او وی د الیکشن او کې بل لړښت چې کوم کابینه نه او وین دا فیصله مسترد کړي او عمران خان یو ډیر اهم پیغام چې کوم د پاکستان تحریک انصاف کارکونان دی او وی ورکل دي چې تاسو په پنجاب کې د الیکشن کمې تیاری دي نه اغا جاری ساته او پرې تیارو کې تيزه راولې بل لړښت نن په لیبرټي چوک کې په پاکستان تحریک انصاف چې سپریم کورټ کومه فیصله کړي دا هغه مناسب سره به مه تشکر مناوي نه اغه به یو شکريا ادا کوي او اغه به جشن مناوي نه عمران خان قوم لدا پیغام ورکړي چې نن ما سپريم کورټ کوم فیصلہ کړی دا نن ما هم د تراو نپس په مونږه ليبرټي چوکی داغه اغه خوشحالي مناوه او عمران خان به د ويډيو لینک په ذریعه باندې ال تجسومره په پاکستان تحریک انصاف کارکوران راغلي وي نه اوبې دا به خطاب هم کوي بل لړښت حکومت خدای و چې موږ دا فیصله نه منو نو اوس پاکستان تحریک انصاف په دې باندې خپل دا حکومت عملی جوړه کړی دا چې په دې کابینه کې څومره کسان شامل دي او اغه دا ویل چې یو من دا فیصله نه منو نه د هغه خلاف پاکستان تحریک انصاف دا فیصله کوي دا هغه خلاف په موږ ریفرنس دایر کو چې اوی دي نه اهل شي نو اوس ګورو چې راتلون کې وخت کې سکیږي بل وخت یو سروي راغلي دا او هغه سروي چې دا نه هغه کم یو تنظیم دي غیر سیاسي تنظیم دي پتن دا هغه دا سروي کوي دا او ا سروے چینه اسلام اباد خیبر پختونخوا او په پنجاب کې کړي دا دلته خلکو نه تاسو نه کړې دي نه په هغه کې 83 پرسنټ عوام دا وړي چموږ په راتلونکو الیکشن کې پاکستان تحریک انصاف له وډ ورکو او باقي چې کم 17 پرسنټ عوام دي نه اوي دا وړي چموږ په راتلونکو الیکشن کې پی ڈی ایم اوكما پیپل پارٹی دا نغه ویلا و اوټ ورکو نو ګورو چراتلن کې وخت کې عدالت دی حواله سره صف فیصله کړي بل لړښت چکم دا سپریم کورٹ فیصله ورکړی دا نه د صرف د پنجاب د انتخابات د پارا دا او په هېبر پختونخوا کې چکم انتخابات دي نو اوس پاکستان تحریک انصاف دا فیصله کړی دا چې اغه د پارا هم پاکستان تحریک انصاف په اوس سپریم کورٹ سره رجوع کوي ګورو چراتلن کې وخت کې سکيږي نو ټول ډیولاپمنټس ان شاء الله په دې پیژبان تاسو سره شر کوم او دا غوښنه مخکې تاسو ټول دا ریکوست دی چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رائے ام ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ دا الله پا